زما خارو له بوس زما خارو خارو زه خارو زه کنه خارو خو دې پته ولاله نه لوزي او څنګه چلو خارو او میه خارو مالا خارو کرا دا خارو وا او تاسو خارو ها نو دی لا دا خارو نو مولي خدای لکه دل مرغي او مو يو خارو مو مرغي وته خارو وته اسمر موته دا شپک میاش تی کی ها کال شپک کالو دا او تاسو شپړو کالی نه ما سر دو کال تاله رو مزدوري کیسور مزدوري کی درځه سه 1500 ډالر روپے دل کی گزاره دی پک کی بیا خو مزيري صحیح دا زګر ولا خارونو میخه ده او خارو خبرې کی ته خبره پویږي تا زرمینه کی ډاکټر لې بوزي سستنی منی ولا وې کنه انجکشن ها اخري پیسې